سلامونه درنو لیدونکو، نن درته د پنډک داستان لرم. امید لرم تاسې را سره دغه ویډیو تر پایه وګورئ او زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. یو سړی یو لوی نوی او ښکلی کور په بیه واخیست. د دې کور څنګ ته د میوو لوی باغ و. د دې کور څنګ کې یو حسد کوونکی ګاونډي ژوند کاوه. تل یې غوښتل چې دې کور ته زیان ورسوي. کله به یې خځلې د دروازې مخې ته اچولې او کله به یې کوم بل مضر کار کوه. یو سهار د کور خاوند د کور په څنګ کې دا بل حسد کوونکی د کثافاتو څخه ډک سطل سره ویني. حسد کوونکی سطل پرېږدي او د خپل کور خواته منډه وهي. دا شخص دا سطل اخلي، ښه یې وینځي او د بڼ له مڼو یې ډکوي او د ګاونډي کور ته ځي. د ګاونډي کور ته چې ورغی، دروازه یې حسد کوونکي سړي ته ووهله. حسد کوونکي چې د دروازې اواز واورېد، په زړه کې یې وویل کیدای شي ګاونډي راغلی وي او اوس به ورسره ښه شخړه کوي، ځکه هغې له ما سره د کثافاتو نه ډک سطل لیدلی دی. خو چې کله دروازه پرانیزي، ګوري چې ګاونډي ورته له میوو ډک سطل راوړي او وایي څوک چې څه لري هغه د بل سره شریکوي او تقسیموي یې، خو څوک ښه شیان لري او څوک بد.